ډېر په خیر راغلی. دا د انګلیش پلس پروګرام دی او نن بیا هم په یوه بله ډېره مهمه ګرامري موضوع باندې خبرې کوو چې causative verbs یا سببي فعلونه ورته ویل کېږي. So first of all, let me tell you what are causative verbs. Causative verbs or some specific verbs, we use them when the subject of the sentence doesn't do anything itself, but it causes the object to do something. In English, we have lots of causative verbs. It means that when we use causative verbs in a sentence, the subject of that sentence doesn't do anything directly, but it causes the object to do something. In English, we have lots of causative verbs, but here I have listed 5 of the most common causative verbs in English. So let's get started. Causative verbs یا سببي افعال هغه فعلونه دي چې موږ ته ښایي چې په جمله کې خپله سبجیکټ یا فاعل کوم کار نه کوي، او همدغه فاعل یا سبجیکټ یو بل چاته د دې باعث یا سبب ګرځي چې یو کار ترسره کړي. کله چې موږ causative verbs استعمال کوو په جمله کې فاعل یو څوک مجبوروي، یو چا سره مرسته کوي، یو څوک هڅوي، یو چاته اجازه ورکوي یا یو چاته مسؤلیت ورکوي چې یو کار ترسره کړي. په انګلیسي کې ډېر زیات causative verbs یا سببي فعلونه لرو، خو پنځه هغه causative verbs چې ډېر عام دي نن پرې خبرې کوو. اول د causative verbs تعریف مې لیکلی دی، دغه تعریف مو مخکې مو وکړ. The subject doesn't do anything itself but causes someone else to do something. لومړنی causative verb چې دی هغه make as a causative verb, it means to force someone to do something. کله چې make د causative verb په توګه استعمال شي معنا یې مجبورول دی، یعنی یو څوک موږ یو کار ته مجبورو چې یو کار ترسره کړي. کله چې make د causative verb په توګه استعمالوو نو د لاندې structure مطابق باید په جمله کې استعمال کو. لومړنی subject plus make plus object plus V1 یا the verb first form plus rest of the sentence نوره پاتې باقي جمله. یوه مهمه خبره په دې کې دا ده چې کله چې make د causative verb په توګه استعمال شي وروسته چې کوم verb راځي له هغې سره به to نه وایو، یعنی د verb اولنی حالت یا bare infinitive باید استعمال کو. The first example, he makes me do all the work. یعنی په دې جمله کې د جملې معنا داسې کو چې هغه ما مجبوروي چې ټول کار وکم، هغه ټول کار په ما کوي. په دې جمله کې هی سبجیکټ دی خو ډایرکټلی په مستقیمه توګه کوم کار نه کوي، اما دغه سبجیکټ می ته ابجیکټ د دې باعث ګرځي چې ټول کار زه ترسره کړم. بله خبره دا ده چې له میک نه وروسته موږ له ډو سره ټو نه وایو، یعنی داسې نه وایو چې he makes me to do all the work. ټو ورسره نه وایو ځکه میک باید له bare infinitive سره راشي. The second example that we have here is his father made Ali go to school. یعنی د هغه پلار علي دې ته مجبوره کړی چې ښوونځي ته لاړ شي. پلار یې ښوونځي ته نه لاړه، اما پلار یې علي ته ابجیکټ د دې باعث چې دا یې ښوونځي ته لاړ شي. دویم causative verb چې لرو هغه have دی. As a causative verb, it means to give someone responsibility or hire someone to do something. کله چې د causative verb په توګه استعمال کو هدف دا دی چې یو چاته موږ یو مسؤلیت ور وسپارو چې یو کار راته وکړي یا یو څوک مقرر کړو چې موږ ته یو کار وکړي. کله چې have د causative verb په توګه استعمالوو نو د لاندې structure مطابق باید استعمال کړئ. لومړی subject دی plus have plus object plus V1 or the first form of the verb plus rest of the sentence. د make غوندې دا هم له bare infinitive سره استعمالوو. For example, I had the mechanic fix my car. یعنی ما مصري ته مسؤلیت ور وسپاره، ما مصري ته وویل چې زما موټر را جوړ کړي. په دې جمله کې له فکس نه مخکې موږ to نه وایو ځکه how هغه causative verb دی چې باید له bare infinitive سره استعمال کو. دوهم مثال we had the electrician repair the lights. یعنی موږ هغه برقي ته مسؤلیت وسپاره چې لیټونه را جوړ کړي. The third causative verb is late. دریم causative verb late دی. په late کې اول د خبره ځکه چې د late اولنی دوهم او دریم حالتونه یو ډول دي، یعنی که موږ په past کې استعمالو past participle past او present یو ډول دي، خو که په present کې موږ استعمالو له he she it یا singular noun سره بیا به وروسته s ورسره اضافه کوو. Late as a causative verb, it means to allow someone to do something. یو چاته اجازه ورکول چې یو کار ترسره کړي or something to happen یا یو شي ته اجازه ورکول چې ترسره شي. کله چې late په واسطه موږ جمله جوړوو نو د لاندې structure مطابق باید جوړه کړئ. subject plus late plus object plus the verb اولنی حالت plus rest of the sentence. For example, she lets her children play outside. یعنی دی خپل ماشومان پرېږدي چې د باندې لوبې وکړي.
دی سبجیکټ شي په جمله کې خپل یو کار نه کوي، خپل د لوبي نه کوي، اما دی خپل ماشومان ته د دې باعث ګرځي چې هغه د باندې لوبي وکړي. بل خبره دا لکه مخکې مو چې وویل که چېرته present tense وي simple present tense او سبجیکټ هی شي ایټ یا singular noun نو لیر سره اس هم اضافه کولی شو. The second example, they let the chair fall. یعنی هغوی چوکۍ پرېښوده چې وغورځي. The fourth one is help. Help as a causative verb, it means to assist someone in doing something. یعنی له یو چا سره په کار کولو کې مرسته کول. د هیلپ اړه یوه خبره اول نه دا زده کوئ چې هیلپ د نورو درو په نسبت یوه خبره په دې کې اضافه ده. هغه دا ده چې له هیلپ سره موږ ټو استعمالولی شو او هم یې ترې لرې کولی شئ. هیلپ هم د بیر انفینیټیو سره راتللی شي او هم د فول انفینیټیو سره. سبجیکټ پلس هیلپ پلس آبجیکټ پلس تو په کاوس کې نیول شوی دی. هغه مخکې مې خبره وکړه چې دا آپشنل دی، هم یې ورسره استعمالولی شئ او هم یې که ترې لرې کوئ جمله غلطیږي نه. For example, we help you learn English. یعنی موږ له تاسو سره مرسته کوو چې انګلیسي ژبه زده کړئ. The second example, he helps her. دا له دې سره مرسته کوي to wash the dishes چې لوښي ومینځي. په اوله جمله کې learn نه مخکې تو کلمه نشته، خو په دویمه جمله کې له wash نه چې verb دی مخکې د تو کلمه راغلی ده. نو مخکې مې وویل هم له bare infinitive هم له full infinitive سره راتللی شي. او وروستی causative verb چې دی هغه get دی. Get as a causative verbs, and it means to persuade or convince someone. یعنی یو څوک تشویق کول یا یو چاته قناعت ورکول، قانع کول چې یو کار تر سره کړي. د get په واسطه کله چې جمله جوړوئ subject plus get plus object plus to plus the verb اول حالت plus rest of the sentence. یوه خبره مهمه خبره دا ده چې کله چې get د causative verb په توګه استعمالوئ هغې نه وروسته د to کلمه must ده، باید د to کلمه استعمال شي. make have او let دوی bare infinitive واخلي، یعنی to ورسره نه وایو. help بیا optional دی، هم یې ورسره ویلی شئ هم یې ترې ایسته کولی شئ. خو د get نه وروسته باید full infinitive راشي، یعنی هغه verb چې له دې نه وروسته استعمالو باید to مخکې ولري. For example, I got him یعنی ما هغه دې ته قانع که، ما هغه وهڅوه to take his medicine چې خپل درمل وخوري. دوهم example, Ali gets his children to write their homework. یعنی علی خپل ماشومان دې ته تشویقوي، دا قناعت ورکوي چې کورنۍ وظیفه ولیکي. بله دا چې د causative passive لپاره موږ لاندې جوړښت لرو. subject plus get slash how plus object plus the verb دریم حالت. For example, I got my car fixed. یعنی ما خپل موټر جوړ کړ، زما موټر را جوړ کړل شو، ما خپله دغه کار ونه کړ خو یو چا ته ما مسؤلیت ورکړ، یو چا دغه کار وکړ. یا مثلا موږ وایو چې I got my hair cut. یعنی ما خپل ویښتان جوړ نه کړل بل زما ویښتان زما لپاره جوړ کړل.